The next panel discussion is on natural resources of Khyber Pakhtunkhwa and academic discourse. Let me invite the moderator for this theme, the renowned poet Dr. Abbasin Yousafzai and the respected panelists. Among the panelists are Dr. Yasin Iqbal Yousafzai, Akbar Hoti Advocate, Dr. Shukriya Qadir, and Aslam Salik. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dajwandunde ajiba silsila khudaya. Dajwandunde ajiba silsila khudaya. To khabar ye hum pade masala khudaya. Da manfi o da musbat da tasadum na. Ta china dajwand jari satala khudaya. معرفت د خوددارۍ نه پیدا کیږي معرفت د خوددارۍ نه پیدا کیږي ما خوددار لرې هم داسې خپل خدایا ټولو پروفیسرانو صاحبانو میلمنو او د یونیورسټي آف ملاکنډ شازلمو پیغلو السلام علیکم د ټولو نه اول خو یونیورسټي آف ملاکنډ پایډ او پی ایس ڈی ای Unleashing the economic potential of Khyber Pakhtunkhwa bandi mubaraki chaghi zamunga dumra khasta university ta dumra khasta moqara paida kala nu pade bandi vice chancellor se professor dr rashid ahmed se ta aw director orek ta registrar ta tul to mubaraki waem da pakhtunkhwa qudrati wasili yow ilmi aw adabi bahas ta so da economic pa پرسپیکټیو پاغه بیک گراوند کی تر اوسه پورې خبره اورې دي تاسو به سوچ کوئ چې د لټریچر او د اکنامکس په یو بل سره څنګه جوړ راځي نو د دې یو بل سره ډېر نږدې تعلق دی ځکه چې ادب چې دی د دنیا هر موضوع د ادب په غېږه کې دننه پرته ده نو دغه سه زمونږه اکانومي هم د ادب په غېږه کې پرته ده او هغه به تاسو ته وخت په وخت باندې تاسو په پسندرو کې په ټپو کې په چاربیتو کې په مختلفو فنی اصنافو کې اورېدلی نن زموږ سره چې کوم پینلسټ موجود دي نو په هغې کې زموږ سره مختلف ورایټي ده تاسو سره زه پیژنګلی کوم زما خوا ته چې نږدې کوم ښاغلی ناست دی نو دا په بنیادي توګه باندې یو تکړه شاعر دی ځانګړی رنګ او انداز لري خو د یو ګلوکار په حیثیت یې پیژنګلی زیاته خوره شوې ده خوږ ژبه هنرمند دی د دین علاوه موسیقار هم دی د موسیقار په حیثیت باندې هم کار کوي طرزونه جوړول او سازونه تړل ډېر ښه ورځي ډېر ښایسته غږ ول الله ورکړی دی او تاسو به نن پخپله واورئ پښتو اردو دواړه ډېر ښه وایي نو زمونږ د ترنم دپاره به نن تاسو ته هغه ټپې چې پایې کې د اکنامکس او د زمونږ د علاقې د معاملاتو زمونږ د تجارتونو زمونږ د کاروبارونو زمونږ د مین پاور تعلقې نو هغه ټولې ټپې به تاسو ته وخت په وخت باندې وي او دا ښاغلی دی اسلم سالک زمونږ دویم پینلسټ محترمه چې ده نو دا د پښتو اکیډمۍ پېښور پوهنتون نه د شلمې پیړۍ په زنانه ادب کې معاشي او نفسیاتي ستونزې یعنی په سایکولوژیکل او سوشل پرابلمز باندې د ښځو دا کړی دی پی ایچ ڈی کړی ده او ګڼې تحقیقي مقالې لیکلي دي د وطن پسترو جرنلو کې چاپ شوي دي نن سبا د عبدالولي خان پوهنتون په پښتو څانګه کې د اسسټنټ پروفیسر په حیثیت کار کوي محترمه ډاکټر شکریا قادر زمونږ ورپسې میلمه چې دی نو دا د بنیادی طور د های کورټ وکیل دی ایم فل او ایل ایل بی یې کړی دی پروفیشنل فیلو آف واشنگټن ڈی سی یو ایس 2013 د پاکستان رائټرز کلب صدر دی د شلو کالو نه د یو تکړه شاعر او لیکوال په حیث او د ثقافت د ماهر په حیث باندې کار کوي د ده د ریسرچ تیسیز موضوع د پښتونخوا آبی وسیلې د پښتونخوا آبی وسیلې د ریسرچ موضوع د باچا خان یونیورسټۍ نه څو کاله وړاندې کړې ده محمد اکبر هوتی اډوکیټ زمونږ بل پینلسټ سینیئر پینلسټ ښکاري خو تاسو ته به داسې چې یاره دا به د اسلامیاتو پروفیسری خدای تر اوسه پورې
د یاسین صاحب تصویر رہتا سمر گور نوبت اس تو بغیر گرے نہ ملاوی گی اس سے ڈیرا خستہ گرے ساتھ دا پروفیسر صاحب چ دے نو اغا د ٹینور پروفیسر فیلو انسٹیٹیوٹ آف فزکس یو کے سر تعلق لری بنیادی طور یو کے نیشنل ہم دے نن سبا د پیخور پوانتون د نومیریکل او فزیکل سائنسز ڈین دے او تیر لس کالا هم د دغه پوانتون د فزیکس چیئرمین پاتې دی په انجینیرینګ میټیریل د شفیلډ یونیورسټي یو کې نه پی ایچ ڈی ډیگری اغستې ده او د پښتو ډیر ښه منلی شوی شاعر ادیب هم دی ریسرچر هم دی نقاد هم دی او په دې میټیریل سائنسز باندې په پښتو کې هم کتابونه لیکلي دي پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال یوسفزی همون با خپل موضوع طرف ترازو زمونږ په صوبه کې زمونږ وسایل چې کم دي هغه ډیر زیات دي پای کې تاسو ګورئ د اوبو نه واخلا اوبه لرګي میوه معدنیات سبزیانې فصلونه مین پاور د هغې نه علاوه میان ځنګلي ځناور مارغان کورنی صنعتونه بیا چې زمونږ په دیر کې تاسو ګورئ په سواد کې ګورئ په دیر کې چاکوان او ټوپۍ چې دي په سواد کې دغسې د لرګي کار چې کوم دی په نورو زمونږ په نورو علاقو کې په ډی آی خان کې د لرګي کار دی د هغې نه علاوه چارسده کې سپلای دی مټایی ده خامتا ده د دې نه علاوه تماکو او ګنۍ په مردان صوابۍ سیمو کې دغسې ډیر سیزونه خو زمونږ هغه یو شاعر وایي چې تاسو پا امرودو کے پیسے گٹے او مونگ پا زمرودو کے تاوانو کو نو زمونگا دا پینل شروع با زمان خیال لے چھے دا اکبر ہوتی سیب نو کما اکبر ہوتی چونکہ موضوع سرٹ بالکل نیخ پا نیخ دا دی دا تیسز تعلق دے نو اول خو اکبر سے دارت ہوئے چھے پا پاکستان کے د پختونخوا د سیمې د آبی وسیلو څومره برخه ده یعنی مونږ د پاکستان څومره آبی وسیلې زمونږ په قبضه کې دي زمونږ په سیمه کې دي ډیره زیاته مننه ډیر محترم استاد عباسین صاحب ستاسو په اجازه دلته چې کوم زمونږ ډیر معززین ناست دي دوی په اجازه باندې ډیر ښه سوال دی او په پاکستان کې کومږ پاکستانی فیډریشن کې مونږ وګورو د پاکستان په وفاق کې مونږ وګورو چونکې دا یو وفاقی ملک دی او په دې وفاق کې بیا اکایانی دي چې په هغې کې پښتونخوا وطن هم یو اکایي ده اسې خو دا د صوبې خبره چې کوو نو خیبر پښتونخوا ده او که بیا په تاریخي وطني حساب باندې وګورو نو بیا په پاکستان کې پښتونخوا وطن هغه څه په داسې ډول دی چې هغه خیبر پښتونخوا ده زمشوي ضلې دي د قبایلو دا هغې سره سره جنوبی پختونخوا ده یعنی په بلوچستان کې چې کوم پختنی سیمې دي او اټک او میاوالی چې دا نو دا په تاریخي توګه باندې پختونخوا وطن دی په دې کې که مونږ ډېر قدرتي وسیلې دي که ځنګلونه دي که هغه مدنیات دي که هغه فرادي قوت دی که تاسو چې څنګه بیان کړو په دې کې د ټولو نه چې اهم او مهم کومه وسیله ده نو هغه د اوبو ده او خدای پاک په قرآن مجید کې فرمایي چې ما جون هم د اوبو نه پیدا کړ دغه رنګه د سټیفن سلیمون یو امریکن جرنلیسټ هغه وی چې یو وشتمه صدی به په اوبو د جنگونو صدی چا سره چې د اوبو وسیلې هغه به په دنیا باندې راج کړي نو که په دې نقطې نظر باندې موږ وګورو نو پښتونخوا وطن دا د اوبو کور دی په دې کې درې بنیادی غټې ذریعې د اوبو یو هغه اوبه دي چې هغه زمونږ ګلیشیئرز دي په غرونو باندې وورینې ذرایع دي او هغه مړ کیږي د هغې نه ډنډونه جوړیږي د هغې نه ابشارونه چینی جوړیږي او هغه بیا د رودونو د سیندونو شکل اختیاروي دویمه ذریعه موږ سره د باران ده درېمه ذریعه موږ سره د ځمکې نه لاندې چې کوم د اوبو وسیلې دي نو هغه دي په دې کې چې زمونږ کما موجود نو هغه هغه وسیلې دي چې هغه د رودونو سیندونو یلو ډنډونو په شکل باندې دي او که موږ وګورو نو د انسان په شکل خورا سره مباسین صاحب ناست دی خو موږ سره د سین په شکل کې هم یو ډېر لوی اباسین دی چې دا د دنیا په ډېرو لوی سیندونو کې شمار دی دا اباسین چې د تبت نه د خپل سفر کوي تر د بحیر رب پورې نو دی یو ډېر سوا کیلومتره سفر کوي دا یو ډېر سوا کیلومتره سفر چې دی کوي او د سره کم مرستیال سیندونه دي نو هغه د ټولو نه زیات د پښتونخوا وطن دي چې په هغې کې د سوات سیند دی چې 260 کیلومتره سفر کوي او د کلام د هغې کیچمنټ دی
بل سین پنجګوړه د چوم د پنجګوړې په خور کې دار مونږ ناسیو دا 240 کیلومتر سفر کوي چې د کومرات دوبو داغه کیچمنت او دا د سواد سره ملاويږي د غرنګ د جیندی د باړا د ګومل د جوب د کوه همالی د کوه هندوکش د کوه سلیمان د کسه او د سپین غر چې سمر رودونه د پاکستان قبلی طرف ته دي دا ټول د اباسین سر مرستیال سندونه دي د 2014 پورې د یو محتاط اندازې مطابق د پاکستان ټول او بچ کمی وی دا زیاتی کی کمی کی چونکه دا قدرتی عمل لنو زیاتی کی کمی کی دا یو سل سلویخ ملین اکڑ او بدی دا 2014 پورې چې ما سره کم اعداد شمار دی دا یو سل سلویخ کم ملین اکڑ او بدی پدې کې چې د اٹک د پول دلان دی یو سل دولس ملین اکڑ او بو دا چې دینو دا بیگی پدې کې سلویخ ملین اکڑ او بو چې دینو دا د باران او بدی نو مونږ چې ګورو په پاکستان په ټولو اوبو کې د پښتونخوا وطن د اوبو برخه د اویان تر د اتیا فیصده پورې ده د پاکستان د ټولو اوبو کې د پښتونخوا وطن د اوبو برخه ده د اویا فیصده نه تر د اتیا فیصده مونږ دا ویلی شو چې پاکستان ته چې څومره د گلیشیرز اوبه دي یا د سیندونو د رودونو اوبه دي نو هغه د اویا نه اتیا فیصده د برخه پښتونخوا وطن ورکي ډیره مننه او خبرې به روانې هم دغسې وار په وار به پوښتنې کوو خو که ستاسو خوښي نو هغه ټپې چې په کومو کې زمونږ د اقتصادي وسایلو ذکر دی او پای کې خاص کر د مین پاور کم چې مسافرۍ له خلک ځي او کم چې په کور کلی کې محنت کوي نو د هغې په حق له خاغلی اسلم خالق ته غوږ نیسو چې سره ته په ترنم کې ووایي هغه ټپې تاسو په دې خیال ما اورئ چې یو میلوډي اورئ په دې خیال واورئ چې په دې ټپو کې دننه پیغام څه دی یار مد کنتا روانی گے ورت پہ زوان دمار گلے پکنڈوگ دما زما زوانی خاوری رے شوا ستا دیرا نشی ددکنا مورانونا سوک پر ازاد ملکن زی یا ډیر غریب شی یا د یار د غم زینا مسافر ته د ځان جوړ کو چاړه را واخلا ما حلالا کمینا جانا نخپل وطن تراشا که خلق ډیر دی پی آباد دی خپل کورونا جانا نخپل وطن تراشا پتور اربل می تربوران دا ویک وینا ډیر زیاته مننه مهربانی ډیر مننه اسلم صادق صاحب مهربانی جی ډاکټر شکریہ قادر ستاسو چونکه موضوع چې و د تیسیز نو غم د زنانو معاشي او نفسیاتی ستونزې وي نو زمونږ دا ټپیم زیات تر زنانو جوړې کړې دي او په دې کې هغې د ټول لزړه حال ویلې دی نو تاسو راته دا ووایئ چې زمونږ زنانو ته کومې معاشي او اقتصادي ستونزې پیښې دي اخو په دې لږ وخت کې بیانول ګران شي خو داسې یو سرسری خاکې راته بیان کوي لکه ادب تاسو چې څنګه خبر وکړه د په شروع کې اباسین صاحب چې څنګه خبر وکړه ادب د انسان په نفسیاتي او معاشرتي ژوند باندې ډېر زیات پوخ اثر لري او هر کله چې په یوه معاشره کې څه مسایل راوچت شوي دي نو ادیبان با احساسه ادیبان بلکې داسې با احساسه زنانه هم د دغه احساس نه درستو نه دي پاتې شوي او خپل جذبات او احساسات د قلم په ذریعہ باندې یا د ټپو په ذریعہ باندې هغه د ادب لمنې ته راغورځولي دي او لکه چې څنګه اوس زه به تاسو ته دا وایم چې لکه یو ادیب د یو د معاشره قسم کیږي
حالات سم وی او هر رنگ را پیخی کی خو یو سترګور ادیب چې کم دی نو هغه کله هم د حالاتو نه سترګ نه پټی. دلته به زه یو شعر تاسو ته بیان کوم چې هغه کې لکه یو شاعر د خپل اندرونی جذبات او احساساتو اظهار ډیر په ښکلي انداز کې کوي. په اردو کې یو شعر دی چې په پښتو کې به شعر وایم چې د زړه وینې اوسه سوم شعر شي چې د زړه وینې اوسه سوم شعر شي زمانې زما نقصان ته خو ته ګوره. نو په دې شعر کې لکه واضحه خبره دا ده چې یو شاعر چې کله یو څیز محسوسوي او هغه قلم ته راسپاري نو هغه جذبات او هغه احساسات هغه له ډېر زیات تکلیف ورکوي چې کله هغه لیکي. دغسې زنانه هم چې کوم دي په ټپو کې چې کوم دی نو اوس دلته کې دا پروګرام روان دی د معاش په لحاظ سره. نو معاشتي هر کله چې د هغې کله چنغول ځي خاوند ځي یا د کور ورور ځي نو هغې په ټپو کې ستایلي دي. دغه شانتي لکه اوس یې وایم چې زه به د زمانې قدیم نه شروع شم چې هندوستاني شروپې راوړه پکور نو روپو مې پلار نه درکوي نه. نو هغه زمانه کې چې کوم دی نو لکه هندوستان یو داسې ځای و چې هغه پایه تخت و او هلته به خلک چې کوم دی تلل او روزګار به کولو د هندوستان په لارو کوڅو کې به خلک تلل مسافري به کوله او ځان لپاره به ذریعه معاش پیدا کولو. نو دغسې په پښتو ادب کې ډېرې زیاتې ټپې دي چې پکې هغه د معاش دغه کړي دي چې امانتی میں گور کی کیک دی یا وخص آواز کی چې امانتی میں گور کی کیک دی زما جانان په هندوستان دی را بشینا. یعنی هغه دومره موده تیره کړې ده پیسو ګټلو پسې او هغه خپل معاش خکولو لپاره تللی دی. نو هغه لکه بیا دغه آواز کوي چې ګینې ته چې راځې زه به مړه یم. دغسې وایي چې په سفرتلی درجیګه نه شوم ناراضه نه شي زه سلګونی ولې اومه. نو دغسې هغه وایي چې لکه ته په سفر ځې او هغه خفهیي ډېره زیاته ښه دغسې که بیا مونږ زمانې قدیم نه راواخلو نو چې دا ښځې هم د نننۍ زمانې په شان دي. د هغه وخت ښځې هم په کرونده کې د سړو سره په پټو کې شریکې وي وایي چې لو کوې ګوتې به پرې کې پلار ته دې وایه چې لوګري واچوي نه. نو دغسې ډېرې ټپې وي. بل ځای کې وایي چې لکه د شاهي تخت مې پکار نه دی جانان بلو کې زه به وږي ټولوم. نو داسې ډېرې ټپې دي چې راغونډول یې ډېر زیات آسان دي خو ټایم نشته دی. د دې نه علاوه که دور جدید ته راشو نو په دور جدید کې اوس نه سوا د ډالر دور دی. هغه ټایم کې د مورانونو دور و خلک به هندوستان ته تلل اوس خلک انګلینډ ته ځي ډالرو پسې ځي ریالونو پسې ځي. نو که دور جدید کې بیا موږ وکړو نو اوس روانه موجوده زمانه کې چې کوم دی نو اے پلندن مسافر یارا کلی تراش روزی بخدے را رسوی نا. نو اوس خلک پټبو کې هندوستان نه لندن یادې او دغه شانتی و قدیمه ټپه د سیاغه په دې دور جدید کې هر کله سوګزی. نو اوس خو سر خلک ویزه لګی په زور زبردستی باندې چې لاړ شو پیسې ډیرو ګټو. خو د دغه پیسې ګټلو کې شاته یو نیگیټیو پوینټ زموږ په دې پښتنه معاشه کې راځي. وغزل ته شیر کوم چې ټیک ته هغه پیسې خورا شي هغه ډالرې خورا شي خو یو سړی چې دیرش کاله پس او سلویخ کاله پس خپل کلی ته راشي نو د هغه ښځه زه به ووایم چې لکه نازیبا الفاظ استعمال نه پکار خو هغه ډېرې فضول خرچه شوي وي. هغې ته د پیسو ګټلو اندازه نه وي چې دا زما خاوند به هر کم ټایم تیری کم مشکل سره کم زیار سره هغه دا پیسې را لیږي هغه څه کوي هغه فضول خرچي کې زموږ معاشه کې تاسو به کتلی وي چې داسې ښځې شته چې هغه ښځې چې کوم دی هغه به خپل بچو پرورش صحیح ونه کړی شي صحیح ده. او بیا شاته چا کس راشي سر نو هغه بیا اخرنی زندگی بیا ډیره خراب وي. نو ټیک ته پیسہ هر څه دیم او هر څه نم دی. نو د پیسو ګټلو سره سره دی زما د پښتنو وروڼو خویندو ته خواست دی که چېرې سړی ګټي نو ښځه دې په طریقه استعمالوي. بل زموږ پښتنه معاشره کې که تاسو د بنگلادیش سوسایټي وګورئ په د بنگلادیش تاسو وګورئ نو هلته ښځې چې کمی دي ښځې څه کوي ښځې په کارخانو کې مزدوري کوي په بازار کې مزدوري کوي هر څه کوي. خو زمونږ پښتانه معاشره زمونږ کې پی کې پس پسې منډې وي سر زمونږ پښتنې ښځې بورکې په سر کې یا خو راشن پسې ځي او یا د بېنظیر پیسو ته ناستي. نو لکه زمونږ ښځې له زمونږ دا زمونږ حکومت څه ورکوي زما د پښتنې دا د معاش حالات په دې باندې خو نه دي چې هغې نه فقیره جوړه کړې ده. هغې له څه سکیل ورکوي په سکول کې سکیل ورکوي په یونیورسٹی کې څه سکیل ورکوي چې هغه زده کړه وکړي چې هغه زده کړي هنر زده کړي خپل کاروبار شروع کړي د ملک او قوم په معیشت کې څه ناڅه حصه واخلي.
زما پختون رو چکم دے آغا دلتا سند نشتا پا پیخور کی سندی آغا چکم دی کارخانے مارخانے غٹو لیا خو پا کراچے کی دی یا پا لاہور کی دی ولی زما پختون اس کڑے دے دا آغی سوکی دار جوڑ کڑے دے زما لکا پختنو تا تاس والی پا دے اس طرح گباندے لکا گوری کم از کم مونگ پا دے اسٹیج باندھے پا دے پینل باندھے دا وینا پکار دا کاغا سو کی دار دے نو تاسو دا پختون ایبلیٹیز کو گوری راشی کے پکے کی زما پختون رو نن سکے زما پختنہ خور نن سکے اگا تر کم دے نرسی دلے دا خوالی زمگا سوشل میڈیا صرف اور صرف اگا تر سو کی دارے تر حد پوریا تر نوکر تر حد پوریا اگا ساتھ لے دا نو دغه سی لکه عمدک کو گوری دغه عمدک حالات چکم دی دا یوی خزی پا نفسیاتو باندے اثر کوی او اغا چکم دے نو بیا خپل جذبات او احساسات دا قلم پا ذریعہ باندے چکم دے نو اغا دا ادب لمنی ترا غرزوی دیر مننا سر دیر مننا پا مودا پس راغ لے اجرہ دا مل منو ڈکا پا مودا پس راغ لے اجرہ دا مل منو ڈکا دا تنور لمبکم کسنگارو کم کسو کما ابرار غر شیر ویلے پمودا پس راغ لے اجر د میل منو ڈک دا پمودا پس راغ لے اجر د میل منو ڈک دا تنور لمبکم کسنگارو کم کسو کما اس راجو پروفیسر ڈاکٹر یاسین اقبال یوسفزی طرف تا داغی نہ حاول دا پختنہ کو د دیو ډیر ګڼ اڑخونه دینو مونږ وای چې سنه ست ډیر ډیر سره وبا سو پدی وخت کې ډاکټر صاحب دا اکانومی ستو یو فزیسټ او یو شاعر ادیب دواړه اکانومی ستوي بسم اللہ الرحمن الرحیم زب دخبل خبر و شورو دے لائٹر نوٹ نو کما چھ عباسین سے حج لڑو اگرے پری نہ ہو دا نما وی پخوانے مر گرے میں دے ڈیر خوگ دے نہ گر اور لما پری ہو دا بل دی شیرو نے شور اوکھڑو نہ دو افغانستان یو شاعر دے اگو دا افغانستان بارہ کے دا شعر ویلے دے خزب معذرت سر الگ ماڈیفائی کما چھ تو اوستا خدے تو اوستا خدے مگر حیرانم چھ دا سنگو منم تو اوستا خدے مگر حیرانم چھ دا سنگو منم چد دے گڑھ وٹ پاکستان اب جاپان جوڑی گی بیا اکانومی کوشچن اباسین صاحب کو اول خود خلق دا سے گیدرنگ تزی نہ دا سے استریکڑے واسکٹ گوری او زان سنبھال را سنبھال کی ما ام پیخور کے واسکٹ کا سنبھال کو پسوپا کے میں کہ خود چراتلم نو یر شورانا آگے کی میں سے پانی میں یخے ہوئے کہ پمنرل ماں نے ماں اسپیچ پریس کلب کے کھڑے ہو نو میزر دوبارہ خوارا نہ بخلا سے ماں نو اگر نم پاتے شوئے نہ چھ ماس کو تن کور کے ناست منا گاڑی کی میں بیا بیا قتل میں کہ دیشی یقینی وہ نو پکے ندی سر یہ ڈیر انٹرسٹنگ اسٹوری دا اور زموں گے استاد سو فیوچر ور سر تڑ لے شوے دے چکلا پ 1600 کے ورے گدگے ترازما خو مخ کی دا دا اکانومی ڈیفینیشن کے عباسین سے وقت دے نہ دادر تے شیر کی ویما چھ منرلز بوٹی منرلز بوٹی ساروی بوٹی او مونگ ساروی خرو منرلز بوٹی ساروی بوٹی او مونگ ساروی خرو ہر کمزور زورور لرا حلال دے نو اکانومی چه دا داد عزت پیمانه دا او دا خبری برتزه گڑی وڑی کوما خو کوشش کوما چه صدر تا تاسو تزه سمنتقل کم زگز دیل آکی تا دیر کم رازم چه ما س کرلی ندی ما س خرس کری ندی دا سیکل نا دا موٹر اغسطو جوگا شم د سیکل وس میں نو او وس د موٹر اغستو جو گئے ماں د خٹو د کورا د سیمٹو د ماربلڈ کور جو گشم د ببوزینا
ایسی ترو رسیدم زما دے کس کردارو پدی باندے دے ٹول پاکستانیان سوچو کی صرف پختانہ نا چھے آیا زمونگی کانو می ہوا داغ سیکل نا پس مونگ کم محنت کرے دے آیا مونگ اگریکلچر ڈیولپمنٹ کرے دے آیا مونگا س خرچ کری دی س انویشن ہم کرے دے خدا نیوٹن کسی لبیا زما اگے تب یار اعظم دا خبر امانا گڑبڑی گی 1600 کے پرائل سوسائٹی کے سائنسدانان ناستو او دا فنڈامنٹل پرنسپلز ڈسکس کول یو لے ونے گنتے الک راگے او اگپ گریویٹیشن خبر کولی نو اگی ورتوی ویدا تچ دلتا رالی نو دلتا خو یو ډیر تکڑا سڑے او پا گریویٹیشن بلا کار کڑے ہو خو آگا خفش او لالو نو آگا ورتوی ولی لالو وی باچا راگے او وی چ دلتا س خلق لی ونی شوی دی وی ہوا تلی چ دا ہوا موزنی نو یغا غوسش او لالو دغه ماشوم چې وو د غالک دا هلی وو تاسو یې نن سبا د هلی کمیټس په نوم باندې پیژنئ نو دوی ورته ویې څه شو هغې ورته وی چېرته بس تللی دی نو دی ورپسې ګرځېده ګرځېده په یو کلي کې هغه د پرایمری سکول استاد وو ورې ورته وډبو چې دی ورله راووت ورته وی وی نیوټن تی هغه ورته وی او زیما ویر هلته ماته رایل سوسایټي کې چاوی چې د ډېر غټ کار کړی دی په ګریویټیشن هغه ورته وی ورې کزه کور ته ځم پاڼې درله راوړم دا زما نه چې دفتر کې پاڼې پاتې شوې هغې پسې ځم نو غریب ډېر وګرځېد خو پاڼې ونه موندې اخر کې راووت هغه ته وی یاره آی ایم ساری آی کوډنټ فاینډ دیز پیجز چې هغه روان شي نو ډېر له ماتې روان شو خفه روان شو نیوٹن ورته وی راضا وی هغه مخکې هم ما لیکلی وی اوس به بیا ولیکم نه چې هغه کیناستو شل کال ورسره هغه هلی کیناستو او فلاسفیا نیچرلیس پرنسپیا میتھمیٹیکا دا کتاب په لاتینه ژبه کې ولیکو په 1687 کې وچ از کالڈ دا بایبل آف سائنس دا خبر تاسو ته ځکه کوم چې دا علمونه دا سائنسدانان دا نوبل لاریټس دا اکانومی دا د اسمان نه راوریږي دا زمونږ استاسو په شان په کلو کې یو ماشوم پیدا شي او هغه د خلکو قبلې بدلی کی نو چیرې ځان کم مګڼئ او دغه طرف ته به تاسو رسئ او تاسو د انسانی تاریخ خوش قسمت ترین خلق کې مونږ ته خزان خوار ښکاری خو خوش قسمت ترین خلق په دې چې اکبر بادشاہ به د ډیلی نه لاهور ته راتو نه په ټټو به کونه پخه شوه او تاسو امریکې ته ورسئ او خوله در باندې عمران شي نالج وایز نالج وایز تاسو د افلاطون نه او د ارسطو نه مخکې یئ ارسطو او افلاطون ته دا پته نه وه چې دا ځمکه ګرځي او که نه ګرځي او تاسو ته پته ده نو د دې ایجو ډېر لوی غنیمتونه دي چې تاسو له خدای په لاس درکړي دي اوس که سره د دې غنیمتونو مونگا خوار یو د دې مطلب دا دی چې مونږ کې انټرنلی سفلا ده او دا فلا لرکول غواړي دا باسین صاحب سوال تر اعظم درې قسمه قومونه دي په جهان کې یو ترقی یافته دي یو ترقی پذیر وی ځانته او بل پسمانده دي که صرف قدرتی وسیلو قومونه خانان کولې نو افریقا به په جی 7 او جی 8 کې وا دا غي په غرونو کې سر دي خو صرف قدرتی وسیلې تا نشي مالدار کولې دا ادارې دا تاسو په کې چې ناز شي کستا په وطن کې هغه ویژنری لیډرشپی چې ستا او ستا د کنټمپرری ستا د زمانې د خلکو
ضروریات پی جندے شی ستا لیڈرشپ کی دا کوالٹی پکار دا چستا اوستاد کنٹمپرری ضروریات پی جندے شی ستا پا ادارو کی دا صلاحیتی چستا اوستا دا ہمزول قومنو دا پارا سکل سر پراڈکٹ پیدا کولی شی او اغا پراڈکٹ مارکیٹ تا وڑی شی نو اغا ترقی یافتہ قومنو دی ترقی یافتہ سپینو جامو تا ڈیرو پیسو تا غٹو غٹو بلڈنگونو تا نوی ترقی باندی لک سو چکے رشیا چی دا اٹ واز ون آف دا ٹو بگیسٹ پاور آن ارتھ بٹ اٹ فیلڈ وائی بیکاز اٹ واز ناٹ افرنگ الٹرنیٹیوز ٹو پیپل اگی سر الٹرنیٹیو نو اگوی چی زما سخوخ دا بخرے زما چی سخوخ دا بغندے الٹرنیٹیوز بت قومن تو ورکے نو کت ترقی گواڑے نو تب معاشرہ جوڑے معاشرہ چستا جوڑ ندا نو کتا سر ڈیرم پیسہ دا کتا سر ڈیر ہائی سٹینڈرڈ لیبز دی کتا سر ڈیر ہائیلی سوفیسٹیکیٹڈ ویپنری دا خستا معاشرہ جوڑ ندا نو تو ترقی یافتہ نہیں ستا ڈاکٹر لے چی معشوم زی او غیری گی ستا انجینئر لے چی سڑی زی او غیری گی ستا دا ملکنڈ یونیورسٹی تا یو سڑی دا ہزارے نراغے او دل تا ورطر بابو سے پتندی باندے پولی دی دا پروفیسر سے پتندی پولی دی دا دے مطلب دا دے چی وی آر ناٹ ایجوکیٹڈ اگا معشوم چی دے اگر معشوم چی دل تا داخلہ علی آم با دا سوچ گئی چی آخر کے با زمان دا چھے جوڑی گی نو ترقی یافتہ قومون آغا دی ترقی یافتہ قومون آغا دی چی چر تا بنیان مرغے او زناور خپل دا مور او پلار وطن پریدی او ال تا اوسی ترقی دیتا وی چی تا دا اکڑو دا معاشرہ دے جوڑ اکڑا نو د دنیا کریم برازی استا خدمت بکئی او کدا معاشرت جوڑ نکڑا نو استا کریم مستان تختی او د نور و خلق و خدمتو نہ بکئی ڈاکٹر صاحب یو بل گا مخلو کی اجازت دی ڈاکٹر صاحب تم رکھے خبر روانے کڑے چھ ما پک مداخلت کو دا میں بیا دبی اکڑا خدا دے چھ من واڑو چھ نور تپوسن ہم دیو نو کو او نور ملگریم ناستی ہو کستا سو خو خے اگے او ٹپد چھ زانے زڑو جامو کے جوڑ کو زانے زڑو جامو کے جوڑ کو لک پوران کلی کے باغ د گل وینا نو اسلم سالک لوری تو بیا گام واخلو چھ د ترنم وورو او غ ٹپے چھ کمی زمونگا د اقتصادیات سر نیغ پ نیغ تعلق لری چاتی وورو لا ترزو نہ ما بس ڈیر د منڈی د مخ د کڑی نو کس کمی بیشی قلبا دیوالا وا دہقانا دہاڑ غرمدان ور چکنا لگوینا دہاڑ غرمد اور وری گے یار می ڈوڑے پوری کوی پکی کوینا بادشاہ تخ می پکار نہ دے جانان بلوکڑی زبوگی ٹولو ما دہغش پہ سبا رام شا چی جانا لوکی مالا ٹین ولے وینا زمان سٹا غنم واخلا پسانگ مکڑا دغر میں پوری لونا دملے زو بد دستورا پغوڑ سنڈی با دشل شمو گیڑے اڑینا دیرمان
ډیر ښه. محترمہ ڈاکٹر شکریہ قادر صاحبہ، خز چدیدہ خواسم نفسیاتی طور زم پا معاشرہ کے خواہی تو ڈیر حقن اور قولشی ڈیر عزت قولشی ہو پذن حالاتوں کی کل کل نفسیاتی ستنز و تا ڈیر پیخی گی. او منگ اکثر وایو چی یار منگ ڈیر خ مسلمانان یو ڈیر خ پختانے یوزان تو وایو ہو پمنگ کے ڈیرے بلا خامش تا وغیرہ تو منگ پام نہ کہو زان تدا سے گام تیاڑو کم خلق چی داوئی چی یار ڈیر خ مسلمان مانو داغا نظر پختہ نہ کوم چے تا خپل خور لور لپ جائیداد کے برخ اور کڑی دا نو پدے جا کے بے مسلمانی پنچر شی بیا دا اینا پست زبل تپوس کوما مطلب پختانہ چی دی غلط دستور دے چی نور کے خور لور لپ جائیداد کے برخا سوات کے وطا مونگا ڈاکٹر شکریہ مونگا تا خورلنی وائی سوات دیر کی ملکن کے وطا خورلنی وائی نو خورلنو لچ سوک برخ پا جائیداد کے نور کئی نو اسلام حکم کڑے چی اور کے بے پختانے نور کئی دویم اداد چی مونگا زانتا خڈر کلک مسلمانان وایو چې کله د آنر کلنگ خبر راشی نو پائی کې مونږه د اسلام خبر منو چرم پک اسلام نه منو بیا مونږه ځان ته پښتانه وایو په دغه وخت کې بل داد چې مونږ ځان ته هغه وخت کې ځان د مسلمانۍ نه وباسو اسلام حکم کړی دی چې خزب د لیور نه یعنی د خاوند د رور نه وستر کوي خو مونږه چونکې جوائنٹ فیملی سسٹم دی یو ځای اوسیږو نو ستر نشی کې دی امکان نه لري نو دے وجنا پتہ غزے کہ مونگا پختانہ یونو کہ مونگا چرے زانتا پختانہ وایو نو بیا مون مسلمانان ہم یو خ انسانان ہم یو خدا دے چے د مسلمانے معیار تر رسیدل چی دی اغه پدی درې سیزونو نو نور نور خبرم شتا خدا درې اهم دی نو تاسو سګنای چی خزوتا د اقتصادی حل زل پلار کی سمر نفسیاتی مسئلے د خپل سړو د لاس پیخی دی مایکو لگو شروع بزوم د دغه ټپینو کوم چې وی زما بی بی دادا توایا خوشاله نه هم د ناکام عمر کومه نو دلته سر د دیو مغه اقتصادي او معاشرتي حالات چې کاغه په پردی کور کې وادي شي ډوډۍ خوري په مړه خټې نه خوري نو عمر سره کا خبرې دی عمر مسائل دی ورته سي هغه ته په بل کور کې تحفظ نه ملاوي کچری هغه د پلار په کوري د ټولو نه اول خو زمونږ په پښتنه معاشره کې د اغې نه د پیدایش خوشحالي حق واخیستلی شي چې کله یوه جینې په یو کور کې په رومنی اولاد کې جینې وشي وی وایي جینې وشوه چې الګ شوی نو مټ خو به جوړ شوی رومنی حق خو ته سر په پښتنه معاشره کې دا واخیستلی شي دویمه رازو د اغې د تعلیم طرف ته نو اغې له تعلیم اجازت نه ورکړلې کی که چېرته ډېر اوس خو لږ ماډرن زمانه شوه د خلکو سوچ جدا شو خو که تعلیم ولور کی اوسنے زمانے کی نو ما پخپلا میڈیکل کالج کی جاب کرے دے خیبر گرلس میڈیکل کالج کی التڈی جی نے کہ ما پخپلا داسو کتی چې ایم بی بی ایس خو اوکی خو ولی اغه وڑان دی جابس تاغی نه پریکلی دا اغه د ټولو کې غټ نقصان سو شي چې دا اغه یو سټوډنټ باندې چې سونه خرچه د گورنمنت سایډ نشي وی پاغه جی نه باندې اغه ټوله ضایع شي سر اغه په کور کې کینی اغه یو عام خزه شي اغه یو عام د کور خزه شي نو اغه یو ڈاکٹر کی اگر وہ فزیشینس کی ہوئی آم جاہل خز کی اس فرق پاتی نہیں سی اگر تو وہی چتا استا دا واڑی دا دے کوڑ دے دا دے گوڑ دے دی کہ بھائی عام زموں گا معاشرہ کی دادا چی بھی خز یا دا کوڑ دا یا دا گوڑ دا دا زموں دا پختنی معاشرے یو مطلب تو وائی چی دا بس مشہور دے چی خز تا پدی نظر کتے شیخ والی کتاسو اسلام طرف تراشی نو ولی زموں بی بیانو چی کم دے تجارت نہ دے کڑے نہ نکاح حق اگیلا اللہ پاک ورکڑے دے ٹھیک تا اغه نکاح پخپل خو خکول شي اوندا ولې تاریخ کې داسې تیر شي ودي چې خزه پخپل پروپوزل لګي سړی تا او زمون پښتنه معاشه کې کتا سو ورته وګوري نو پښتنه معاشه کې دا یو آر غنل شي کم یو حق چې اغه ته اسلام ورکړي دی د خپلې خوخي د نکاح د واده اغه ته زمون په پښتنه معاشه کې واخیستل شي دوی ما حق تلفی دا اغه دا وشي دین علاوه چې بیا مونږ ګورو اغه اس دی کے پی کے دغه باندې مونږ راشو لیول باندې مونږ راشو نو خز پډیرو کم شوبو کې چې کم ادا سړو سرو غپو غروانه د پدی ماډرن دور کې هم مونږ اوس د زه د خپلې صوبې مثال ورکم نو خز چې کم ادا اغا صرف او صرف په هسپتالونو کې د نرسز په صورت کې سیوا ده نه چې د ډاکټرز په صورت کې سیوا ده که اغه ګورو مونږه ایجوکیشن کې پرایمری لیول باندې اغه ټیچنګ لیول باندې ډیره زیاته چې کم ادا نو اغه ټیچنګ کوي
نورو حوالو سره د نورو معاشرو سره مونږ سیمبلیزم وکړو آفیسس کې هغه نشته د هغې وجه څه ده چې سر کومه خبر وکړه چې لکه یو نسته هغه سر خبره به راواخلم چې یو کلرک یو اسټوډنټ سره په سمه خوله خبره نه کوي نو تاسو په خپله سوچ وکړئ چې هغه به ښځې سره کوم بیهیویر کوي نو لکه د هغه هغه بیهیویر به د یوې زنانه سره څه وي دویمه عمده که زموږ په معاشره کې د سړو بیهیویر دی ښځو سره چې هغې بهر خو راوځي د مزدورو دپاره او خو داسې د دې معاشرې نه د داسې خلکو د داسې نارینو د بیهیویر په وجه د رویې په وجه چې کوم ده هغه بیا ډېره مجبوره شي نو دلته به زه یو ټپه وایم تاسو ته چې وي چې یاري کوم مخ مې تورېږي چې یاري کوم مخ مې تورېږي چې یاري نه کوم ماشومان د لوږې مري نه نو دلته کې هغه بیا خپل بې وسي او خپل تنګ دستي په دې صورت کې هغه دغه کې خو که ښځه وګوري نو سړی سره اوږه په اوږه روانه ده بله داسې د غیرت سمبل دی په پښتانه معاشه کې که زموږ پښتانه رونه غیرتمند دي نو ښځې هم د هغې نه رستو پاتې نه وي په غیرت کې هغه وایي چې د موزیګي نه کونډه خیم تور سرخه به ګرځوم ځان به ساتم نو لکه د دې نه اندازه وکړي چې هغه هغه خپله روزي کمه ګټي هغه کې کم د غیرتي نښې دي نښانې دي نو زما خیال دی چې لکه ښځه هم په ما د پښتنه معاشره کې هم سړی سره اوږه په اوږه ده دغسې بېشماره ټپې دي بېشماره نظمونه دي ډاکټر سلما شاهین پی لیکل کړي دي په ښځه باندې زمونږ چې کوم د مونږ سره پښتو ادب کې سر زیتون بانو داسې ډېرې افسانې دي لیکلي دي چې په هغې کې هغه ښځې بیان شوي دي چې کمې د کور نه بهر د جاب په تکل روزي او هغې ته بیا څه معاشرتي نفسیاتي مسایل وي نو دا سر همغه معاشرتي مسایلو نه نفسیاتي جوړ شي او نفسیاتي نه همغه جوړ شي او دا همغه دوه مسایل دي کوم چې د هغې په معاش باندې د ټولو کې مخکې اثر انداز کیږي ډېره مننه ډاکټر صاحب اکبر هوتی اډوکیټ صاحب سوالونه ډېر شی دي وخت لږ دی که نه زه به درنه په یو وخت باندې ډېر سوالونه کوم جی جی زمونږ د صوبې اوبه چې کمې دي د دې اقتصادي اړخ یعنی جنرال د اوبو اقتصادي اړخ څه دی او زمونږ هایډرو پاور کیپیبلټی او کیپیسټی څومره ده مونږ کې څومره زور دی او بیا د هغې نه پس په دې زمونږ په دې وطن کې د اوبو داسې په څه وخت کې داسې سیاسي غوندې شکل اختیار کړی لکه د کالاباغ ډیم او لکه هغه رایټ او لیفټ بینک کینال او دغه کیسې چې وي په دې کې نو په دې لږ پوهیږئ چې د اوبو زمونږ سره زمونږ اقتصادي حالات څه دي او مونږ څومره طاقتور یو زمونږ صوبه ډیر مننه باسین صاحب ډیر دا داسې سوالونه دي چې دا ډیر زیات وخت غواړي خو زه کوشش کوم چې په بولټ پوائنټس کې دا جواب کوم خو ستاسو په خصوصي اجازه دا محفل دا سلګ اونتا ادبي هم جوړ شوی دی ډېر ښه که تاسو پښتو ادب ته وګورئ رجوع کې نو که زمونږ کلاسیک لټریچر دی که زمونږ جدید ادب دی که زمونږ فوکلور دی داسې شعر به پکې نه وي داسې ټپه به نه وي داسې سندر به نه وي چې په هغې کې به د اوبو ذکر نه وي لکه زمونږ د ګودرونو چې که د زما دیدن یادیږي د ګودر غاړه اجاره واخله مینه یا که اباسین راغلی نه وي په ګنګ خړو کې به چا موندل ټیکونه یا نری باران د پاس په لوړې وروینه جورې کور مې ته نصیب راوړې ما جانانه اولاس راکه چې دواړه سره زونه دا یا اوبه دی وړینا پاس لالی ما ځیګر دی اوبه دی وړینا یا چې څومره زمونږ د اباسین د سواد د جندي تاسو چې پښتو ادب ته رجوع دا د دې خبرې دلیل دی چې پښتونخوا وطن دا د اوبو کور دی دا د سیندونو د ویالو د ابشارونو دا د هغې کور دی اوس راځم د اباسین صاحب په یو ون گو کې بلا ډېر سوالونه د اوبو اقتصادي اړخ په ټوله دنیا کې ډېر مسلم دی او معلوم دی خو موږ سره په پښتونخوا وطن کې دوه داسې اړخ دي چې هغه بیا ډېر زیات ضروري دي یو په موجوده وخت کې زمونږ د اوبو اقتصادي اړخ زمونږ ایریګیشن سیستم دی چې دا زمونږ په د کرکېل کې زمونږ په زراعتو کې یو ډېر لوی کردار ادا کوي ځکه چې زمونږ د اوبخور نظام زمونږ د رودونو د سیندونو د ویلو نه جوړیږي دویم د دې اقتصادي اړخ زمونږ هایډرو پاور دی چې هغې ته مونږ ارزانه بجلی وایو د اوبو بجلی وایو تاسو که وګورئ په موجوده حالاتو کې ما چې د 2014 ذکر په دې کوم چې زما د ریسرچ بیس هم هغه و چې په 2014 کې چې کله غازی برو ته پروجیکټ جوړ شوی دی او زمونږ د اباسین قدرتي مخه د په دنیا کې واحد زمونږ ملک در بدقسمت نه چې دلته قدرتي مخه چې ده نو د اباسین قدرتي مخ بدله شوی دی د غازی په مقام باندې او الته چې کله دا مخه بدله شو نو الته په د پنجاب پروینشل جوریزډکشن کې یو مشین ولګو او هغې ته 1500 میگاواټه بجلی هغې اوباسي
نو زمنګ چې کم هایډرو پاور دی په پاکستان کې د پښتونخوا وطن او به تقریبا 15000 میگاواټا بجلی چې دا پیدا کړي. اوس دا بجلی چې دا د دې په مقابل کې زمنګ د پښتونخوا د بجلی لګښت څومره دی؟ په 2014 کې زمنګ د پښتونخوا د بجلو لګښت تقریبا 1400 میگاواټ وو. اوس ته زیات نه زیاتی 1300 میگاواټ تی شل 2000 میگاواټ تی. خو د هغې باوجود په پښتونخوا وطن کې د بجلو لوډ شیډنګ د ټولو نه زیات دی. مطلب دا دی چې پښتونخوا وطن د بجلی په مت کې پاکستان له ډیر غټ دغه چې کم دی معاشي فایده چې ده نو اقتصادي پیدا دا پښتونخوا وطن ورکوي. حالان کې د پاکستان اکثر سرمایه دار په دې کې دلچسپي نه اخلي چې هایډرو پاور جوړ شي، ځکه د هغې کمیشن په دې کې نه کیږي. او په 90s کې هغې د نورو ذرایونو د بجلو د جوړولو منصوبې شروع کړې. بل زم چې اباسین صاحب ډېر ښه سوال وکړو، زه ډېر په شارټ سبجیکټ، ډېر وسیع سبجیکټ دی، دا ډېر زیات ټایم غواړي. زه کېدی شي هغه عمر کامیاب نه شم چې ستاسو ذهنونو ته هغه خبرې په صحیح طریقه په دې لږ وخت کې در واچوم. خو د زمونږ د پښتو اوبو کې زه اباسین صاحب یو دوه شعر ډېر زیات کوټ کوم او دا ډېر زیات ضروری دی چې ګل کرم ازغی کېږي حیران یم حیران، هر څه په تندي کېږي حیران یم حیران، ته د اباسین په غاړه وچې شونډې ناسې ستا هم زندگی کی کی حیران یم حیران. تاسو یقینو کې زمونږ پښتو اوبو کې د وادی پیښور نه اخوا چې تاسو جنوبی ازلات زه د کوټ نه شروع واچوې تر د ډېر اسماعیل خان پورې ستاسو په زرګونو په لکونو اکړ ځمکه بے آب وګیا ده او په غاړه اباسین بهیږي. پنورخاته سیټ ته په دغه علاقو باندې اباسین بهیږي، ځکه اباسین صاحب شعر ډېر ریلیونټ دی چې ته د اباسین په غاړه وچې شونډې ناستې. اباسین بهیږي خو ما سره دومره اختیار نشته چې زه په مغربي اړخ د اباسین د نهري نظام جنوبي ازلاته جوړ کړم، زه د ازمکه خړوب کم چې نن ماته د غنمو نن ماته د وړو بحران ناراضي. یو خدا خبره ده. دویم اقتصادي اړخ اباسین صاحب ډېر مهم دی، وغه دا دی چې په 90s کې د دې پر ځای تاسو له حوالی کتاب در کوم قومي جمهوري عمل یو کتاب وګوره، هغه دا دی چې د جاپان او د کینیډا فمز رالل د سواد د کلامو ردیر د اوبو فیزیبلیټی تیار کړه، د دې پوتنشل یو کته د هغې د وینا مطابق زما او ستاسو د وینا مطابق نه، چې د پښتونخوا اوبه په خصوصي توګه د سواد کلام یا زمنګ د دیر د اوبو کې دومره پوتنشل لري چې دا سلويخ زر میگاواټ بجلی پیدا کوي. خو د بدقسمتۍ نه دا سیستم دا نظام چې دینو په هغه کې دلچسپي نه ساتي، دا هغه چې ارس پولیټیکل بیک گراوند په شا باندې نیو، دا اقتصادي اړخ ته چې موږ سره د دې اوبو پوتنشل په زرګونو میگاواټ هایډرو پاور جنریشن دی چې دا ضروری دی. دریم زمنګ د اوبخور نظام نه چې هغه زمنګ جنوبی اضلاع ټوله پښته اباسین کې هغه بے آب وګیا ده، کمنګه د کوټ د خوشالګړ سره یو نیر اوباسو نو زمنګه زمکه خړوب کیږي. بل اهم خبره دادا زر زرویم چې موږ له انګریز نهري نظام را کړی دی د پاکستان د جوړخ نه مخ کې په 1911 کې او 1895 کې، دا هغې نه پس چې پاکستان جوړ شوی دی نو وو بیراجونه جوړ شوی دی، وو بیراجونه دا یو ډیر لوی پولیټیکل باس دی چې دا بیا کوو. هغه ټول وو بیراجونو کې هغه ټول سندھ او پنجاب د پاره جوړ شوی، کمال را کړی په ډیر اسماعیل خان کې رای چشمه کینال بینک را کړی دی چې هغه یو مختصر نیر دی. نو بل موږ ته دا چیلنج دی چې موږ سره د اوبخور منظم نظام هم نشته پښتو اوبو کې. یو دا خبر درېمه خبره پولیټیکل دا وغه دا ده چې په 1991-92 کې واټر اکارډو شو، د اوبو معاهده وشوه چې په هغې کې چې 80% اوبه پښتونخوا پاکستان له ورکوي، موږ ته پکې سالانه 12% اوبه پښتو اوبو په وسیله کې راکړی شو چې هغه زموږ ضرورت نه پوره کوي. بل اهمه خبره اقتصادي اړخ د کالاباغ ډیم ده، دا په ډیر مختصر توګه باندې ویم ځکه چې وخت کم دی. یاسین صاحب خبره ډیره قیمتي دي او په دې باندې زموږ لیکونه شته. کالاباغ ډیم دا دوه اړخ لري، یو د دې پولیټیکل آسپیکټ دی، یو د دې ټیکنیکل آسپیکټ دی. ټیکنیکل آسپیکټ دا دی چې په ټوله دنیا کې غټ ډیمونه چې دي نو دا د انساني ژوند لپاره خطرناک ګڼل شي، د دې د 14 خطر ډیر زیاتې. او هغه دا ده چې دا اوبه کمې راځي نو دا خپل لهر وړي او سمو د پس دا ډک شي او دا ډکېدل د یو ډیم لپاره د خطرې باعثي.
داغی نے علاوہ دا ماحولیات دا پارم سم نہیں پا دنیا کی پا امریکہ کی او پدا سی ڈیر ملکونو کی پا مصر کی غد ڈیمونا انڑو لی شو او والا والا بندونا جوڑ شو چھ داغی نے دا بجلی ضرورتم پورا کی او دا بخور ضرورتم پورا کی نو پدے باندے زتاسو تا دا انجینئر عبدالغفور صاحب چھ تعلق دا سوات سرو اگر پریپر کوم اگر پی کتاب لکھ لی دی خاموش تشدد اپنے ہی گھر میں دا دلستو کتاب دا وګوره پدے کی اگر دا کالاباغ ڈیم یا دا غٹو ڈیمونو چھ کم ٹیکنیکل فالٹس تی پاگے باندے ڈیر خم مدلل باس کرے رہے اوپر ثبوتونو باندے کرے رہے تدین علاوہ زمونگی او پخوانی وفاقی وزیر عمر اظہر خان اگر بارے ڈیر غٹ کار کرو پا کالاباغ ڈیم باندے کالاباغ ڈیم دا پارا صرف فائدہ دار چھ دا بمنگلا سلور زو زر میگاواٹ بجلی راکئی نو چھ دا منگل سلور زر میگاواٹ بجلی راکئی نو بیا دا جاپان او دا کینیڈا فرم پاگ فیزیبلٹی رپورٹ اولی کار نکی گی چھ اگر منگل سلویخ زر میگاواٹ بجلی راکئی او غم دا پختونخوا او با نو یو دا دی دا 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 ٹیکنیکل آسپیکٹ دے پولیٹیکل آسپیکٹ دا دے چھ دا پا پختونخوا کے دنن نا سو کلون مخ کے خاص کر پا وادی پیشاور کے دا سوابسکار پا ذریعہ باندے پا یو پراجیکٹ پا اربون روپے او لگے دل او دا زمکے دا سیموتور نا بچ کرے که کالاباغ ڈیم جوڑی گی او بل ڈپ کی گی نو زمنگ دا دا سوابسکار دا پروجے چکا مدد دا ناکار کی گی او منگ تا دغ نقصان رازی بل طرف تا زمنگ جنوبی ازلات چکم دا اوبو رخ تا اغا بندی گی سن تا چی دی نو اوبو بندی گی نو پا دے بانی پولیٹیکلی دا خیبر پختونخوا او دا سن اسمبلی دا نو جوڑو لو قرار دا دو نو پاس کری دی او چکم خطرناک عمل لینو اغا دا دے چی کالاباغ ڈیم دا سیدانو پا کلی کی پا کمزے کی جوڑی گی دا اغی نا اغی جنوبی پنجاب تا نہری نظام جوڑی یعنی دیکھوا تا پا چرتا پا ابو کی ڈوبئی او چرتا رسوزئی خوزان لے پی خپلے دشت دے چنو اغا خڑوب کئی پا دے وجہ باندے دا یو پولیٹیکل ایشو دا پا دے باندے دیر خلق نرسی اغی پی مختلف آرگومنٹس کئی پرو این کنٹرا نو دا کالاباغ ڈیم دا دوا یو ٹیکنیکل اڑخ تے یو پولیٹیکل اڑخ تے دا پولیٹیکل اڑخ ہم منگ تاسو تا اڑان دے کو او ٹیکنیکل اڑخ ہم اڑان دے کو کہ تاسو سبا پا دے باندے آرگومنٹس کوئے نو دا دو اڑخونه دی او پدی تاسو مزیدم سٹڈی کولی شئ مطالعه پی کولی شئ او نور چه دینو کمی حوالی دی بیورو آف سٹیسٹک ته چنینو تاسو هم رجوع کولی شئ نو دا سو خبر وی چه دا اکبر اوتی صاحب ډیر مننه کو پروفیسر ڈاکٹر یاسین اقبال یوسفزی صاحب لوري ترازو ڈاکٹر صاحب دا زمونږ قدرتی وسیله چې کم دی خاص کر معدنیات چې کم مونږ راوباسو نو آیا دا مونږ په ټیک طریقه راوباسو او آیا دا خپل زر چی دی دا دے خاور و نمونگ را اوباسو نو دا خاور و سنگ سر زر کو دا دے دا گٹ و سنگ پورتا کو پا دے را تا لگ دا سائنٹیسٹ پا حساب بانے خبر ہو کئی چی دا با مونگ سنگ قیمتی کو او دا قدرتی وسیلی چی دی نو دا زمونگ اقتصاد بدلولے شی کنشی قدرتی وسیلی اکبروتی سیب چی سنگ تاسو تذکر کو حسام الدین بنگش سیب چی دی نو نواب دی چیرمینو او اگر ماتے اورز ویلیو چھ زمونگا دے بجلے ہائیڈل پاور چکم کیپیسٹی دا کیپیبلٹی دا اگر دے 1,00,000 میگاواٹ نام برا دا او منگ پا تیارے کی ناسیو نو او خاص ذکر دے دریا سوات کرے ہو قدرتی وسیلہ عباسین سے ہر اگر وسیلی تا ہوئی چھ قدرتی چپ قدرتی توگا تالا خدای درکڑی او اغا تالا دا خوراک سکھاک بندوبست کئی او اغا تالا بجلی پیدا کئی او اغا تالا زر مبادلہ گٹی بالکل چدا دری خبری تالا کئی اگی تا قدرتی وسیلہ وئی تفصیل تا کتا سوزے نو دا اکبروتی صاحب در تم کتابو نیاد کرو دا افغانستان یو مرگری پی کتاب لکھلے دے فرام کولڈ وار ٹو گولڈ وار زما پی یو کتاب دے خوری کلالونا نو اگے کی دا ٹول تفصیل شتا خو قدرتی وسیلی چی دی زمنگ بشری جواک دے بشری جواک مینز ٹیکنیکل مین پاور منگ چ تکڑا سڑے پیدا کو نو اگر دے ملک کے نہ پاتی کی گی نہ کمنگ دے اداروں کے ہر سم رمزور کو او ٹیکنیکل نو ہاؤ ڈیولپ کو
او تکړه ټیکنیشنز پیدا کو د امریکای په ناسا کې د پیښور خلق ناشته اغیلس خلا ته شټلز لیګي خو زما په پیښور کې چې سړک کې کندی نو زب ورتار اور سپریګوزم شل کال پس باغی ته زمون خیال کیږي ٹیکنیکل مین پاور مال سرا نکړو میڈیکل پروفیشن انجینئرنگ پروفیشن ٹیچنگ پروفیشن دیکھے جی کم بیسٹ خلق منگ پیدا کرو آگا باہر لاڑو زب پخپلم شل کالا باہروں ماں خو شل کالا میں بیا دل تم کارو کو آگا خپل حق میں ادا کو نو دغ خبری دی بیا دے پسی چی کم دے مادنی وسیلی دی دا کتابون تے ڈک دی دا یورینیم نوالے تر ٹاک پورے ٹولی وسیلی زمونگ دی صوبہ کشتا اوبشتا زراعتی وسیلی شتا منرل شتا خود در تیو دو سادہ اگزامپل درکوما چی وسیلی سنگ قیمتی کی گی خورا چی دا خورا چائنا کلے وائی از اٹ کال چائنا کلے بیکاز چائنیز پرفیکٹڈ اٹ انٹو وائٹ لومینیسنٹ پاٹ تاسو خبر یہ دیکھم انقلاب را اس طرح پہ دنیا کی انسان بد ساروی پچان خل ڈبول اوبو کے اوب بیس کلی چد خور و لوگ ہے جوڑ چھو نہ دپ درناوی اوبو اس کلی او اگا لومینیسنٹ پاٹ اگا دا کلے فیلڈسپار او دا کوارٹز نہ جوڑ کو او دی تبے پہ اگا زمانہ کی وائٹ گولڈ وے وائٹ گولڈ دا بد خلق و ارمانو چھ ما سرم دا سی او پلیٹ وی ما سرم دا سی او پارٹی او انگریزانو یورپیانو زر کال محنت کو نو اگر چینیز کاپی کرو نو یو ریولوشنری انویٹیو ڈیولپمنٹ دکا دا خورو کنڈولیو او دویم فاسٹسٹ ریولوشن سو آتا ستا معلوم دے اگستا سو دا سیل فون دے سیل فون مارٹن کوپر چی دے دا پا 1973 کی جوڑ کو پا 1983 کی لس کا لپس موٹرولا کمپنی چی دا گئی کمرشلائز کو دا دے دا یو ٹچ سکرین چی دے پا دے باندے دا دنیا بیسٹ ریسرچر سکار کرے دے دا ٹچ سکرین او شل کا لپس چی سٹو جی دے وغی دا پرفیکٹ کو نو تاسو سرا آئی فون را گئے اور ٹچ سکرین فون را گئے دی اکانومیز بدل کر دا ہیولٹ پے کارڈ کنٹریبیوشن چی دے اگر دا $100 billion نہ اباؤ دے او دا رول رائس چی دے نو دا 9,000 billion نہ اباؤ دے اس رازو لگ گنتے در دا تفصیل سے روئے ماں چی انسان سنگا دا دومرا ٹریولنگو کو کاربن چی دے دا کاربن دا ٹولو نا بوڑا ایلیمنٹ دے کوئلا سکارو دا چھ انسان پڑھوں بی ظلمن تو نو اگوے دا خلوے توانائی دا انرجی دا او اورے پہ بل کو نو دا اور دا پارے او ریسورس چھو چھ کل انسان لگ اکل زدکو او دا لیکلو چھلے زدکو نو دا کاربن صافتنے سے استعمال کو او دا کاربن پینسل ننم ستا پا مارکیٹ کے دا گریفائٹ پینسل دے دا 100% کاربن دے بیا دا اگین پس چھ انسان سٹیل جوڑول زدکڑو نو ڈائمنڈ چھ دے دام 100% کاربن دے او خلق ہوئے چھ کاربن خو انقلابون راوستو سٹیلوں کٹ گئی او پا 2010 کے نوبل پرائز پو گریفین باندے ملاو چھو نو گریفینوں کاربن دے وس یو گریفین در تیادو ما دا خدای پا خو گپ نہ لگئی کنا دے وی چھ ما ستاسو دا رزق وعدہ کڑی دا زب تاسو لہ ہر صدر قوم اگر دا اسی نوئی اگر دے کائناتو کی اگر پوٹینشیل یہ خید ہے گریفین چھ دے گریفین یو کلو گریفین چھ تاثر یہ نو پا 2 square miles باندے اگر تا غوڑو لے چھے کد سیلیکان چپ پزے تا گریفین چپ استعمال کی نو دا کمپیوٹر سپیڈ دی 50 times سیوا کو او اگے کی اگر سیلف کولنگ کیپیبلٹی مشتا نستا کمپیوٹر ب گرمی گیمنا
د پکی جت باور تمنی نو وس چې کم دغه دې زمونږ ضرورت ته ز تر سحد کامیاب شویم او تر سحد ناکام شویم زما د خوایشو چې زکه دل تر اتلم چې زمونږ تعلیم نه زمونږ ریسورس سره کنسیسټنټی زمونږ تعلیم دی زمونږ ریسورس سره کنسیسټنټی دا کنسیسټنسی ستوي که زه کوارټس پیدا کوم نو پکار دی چې زه ته فایبر آپټکس جوړول شم که زه ته فایبر آپټکس جوړول شم نو زه جاپان یم او که زه ته نشم جوړولې نو زه یو جاهل قوم یم او د ګټو په نرخ به زه خرڅوم او دا زده کړه به هم په دې ادارو کې کیږي که وایس چانسلر سی بی که بل مشری یو منت در تکوما چې په خپل خېګړه نشئ کولی نو د بل چا په خېګړه کې خنډونه ما اچوئ یو پروفیسر چې د خیر کار کوي ستا په اداره کې یاره ټریپټنال ګولۍ واچوه خوا خوا ته لاړ شه چې خپل کار وکړي زه درته وایم چې زه 19 کاله ما په پاکستان کې کار وکړم ما کې چې کوم پوټینشیل و 20% ما کار وکړم او 80% ما د دې ګڼکپانو خلاف جهاد وکړم کم کوم ګوره خدای پاک چې د انسان پیدا کړی دی کنه د سره بل آپشن نشته ری پازیټیو کېدو نه علاوه کدی منفی شو نو ځان هم تباه کړو خپل خپلوان هم تباه کړو خپل قوم هم تباه کړو نو نیگیټیو کیږی ما دا اداری چی دی زه ایز اے آئیډیل استاد ایز آئیډیل وایس چانسلر ایز آئیډیل ڈین ایز آئیډیل پاکستانی ریکویسٹ درته کوم چې خپل دا ټیلنټډ کشران راټول کړي ورته ووایه خانی چې ته څه کولی شي او زه در سره څومره مرسته کولی شم ماله به هیڅوم نه راځي اکبروتی صاحب له به هیڅوم نه ورځي اباسین صاحب له به هیڅوم نه ورځي میډم له به هیڅوم نه ورځي یو ماشوم به راشي یو آیډیا بدل لدر کی او دومره لوی انقلاب به راولي چې آب ستا د ملک هیولټ پیکاړي او اب استاد ملک رولز رائس ڈاکٹر صاحب زل زل بیا مداخلت یو اخیری خبر کوما اخیری خبر دادا چې یو لسکال مخ کی یو ماشوم راغ یو لکو تازه تازه پی ایچ ڈی کړی وا ما ورته مې خانی ته چې څه کولې شي کاوا زبر سپورټ کوم هغه ورځ راغ یو یری چیز ما په پیسې پکاري مې څومره پیسې به پکاري یره شل زرا دیر زرا موی میں دا خود اللہ دا خپل جیب ام در کولی شم دی دیم تا تپوس کے کوا چی سکے اگا بدا نهو بجو پزے یا اولس بجے راتو ڈیپارٹمنٹ تا مالا با غصر آلی چی را نه بجے زیری دا دا یا اولس بجے رازی خو آگا سڑی دمرا محنتیو آ دمرا ہانسٹو چی ما تی تپوس کولم خنگنل چلی کی گونتی ورازی تیری شوی نو ما تیوی جیز نا وقت رازم خوځ په شوبه بازار کې او په پیښور خار کې ګرځم میخونه او ډیبره سپیشلایز ګورم چې دا کوم ماشين ما روان کړی دی او اخر کې هغه څه جوړ خبرې په 40,000 روپۍ باندې چې په مارکیټ کې ریټ چې دغه وخت کې 20 ملیون د الیکټرو سپیننګ یونټ را ل جوړ کو او نینو فایبرز په موږ اوس فزیکس ډیپارټمنټ کې جوړو پدی پدی خور کې هر ټیلنټ شتا خود اونرشپ احساس پیدا کړي خپل وګڼې او که خپل مو نه غنلا نو دا به پردې کیږي دا وستا سو نه دا د بجټ خبرې دی وکړي د مخکې مشرانو پینل وکړي حقیقت دا دی په بجټ کې ډیسکریمینیشن شتا کو چې کم بجټ پېکیږي آیا پاغي کار کیږي زه پدی خوشاله یم چې پنجابی سره پیسې یو ځای ته والم د پښتون په ځای پښتون راته دومره هرډلز پیدا کوي زه د کام دوستۍ خبرې کوم
د کام پرسته خبرې کوم د پښتو خبرې کوم خدا پښتون چې ماته کم سمره پولی چی دومره راته پنجابی نه چی نو مهربانی وکې د خپلې خورې سره هانیستی وکې محنت وکې او بے خوند سڑے بٹول عمر بے خوند او نر بٹول عمر نری کتاسو عزت گٹل غواڑے نو دے ادارو تے چرا غلیے دا دے ادارو چ کم کردار دے آغا تے حاصل کے او کا حاصل ام نکو نو تعلیم ب فیل چی اینڈ ویئر وزڈم فیلز وائلنس پریویلز سو Never fail wisdom and education. Dera dera mehrabani. Dera mehrabani. Dera mehrabani Professor Yasin Iqbal Yusufzai sahib. Yo sher Abbasin sahib lag ijazat rakhe. Mehrabani. Dadid sawal jawab me war nako. Katasu khpal sense muashiri ta ulal gwaalai. Da aqida par fundamental approach da de. چھے ملٹی ڈسپلینری انسٹیٹیوٹس پہ جوڑا ہوئے ملٹی ڈسپلینری انسٹیٹیوٹ مینس کتے یو آرٹیفیشل ہرٹ جوڑے او خپلا شگا خپلا خورا دا بایو سیرامکس تا یا بایو میٹیریل تا یا پالیمرس تا کنورٹ کے نو پہ دگا ملٹی ڈسپلینری انسٹیٹیوٹ کے با کارڈیو واسکولر سرجنمی میٹیریل انجینئر بومی او میکینیکل انجینئر بومی چھے اگا تالا ستا باڈی سرا بایالوجیکلی کنسسٹنٹ میٹیریل تیار کی اگا میکینیکل انجینئر دا ہرٹ میکینزم نیچرل ہرٹ سرا تالا ریزونیٹ کی ٹیلی کی او دگا کارڈیو واسکولر سرجن دگا ہرٹ دگا باڈی سرا اٹیچ کی نو دا سے ہر فیلڈ تو گو رہے چھے یواز میٹیریل سائنٹسٹ یواز فزسسٹ یواز بایالوجسٹ یواز سرجن دا چرم تالے انقلاب نچرا اوستے تب کیمسٹری یاد ہے تب فزکس یاد ہے تب بایالوجی یاد ہے یو خا حافظ در نہ جوڑے دی جی خو یو پریکٹیکل ڈیولپمنٹ یو ناول پروڈکٹ تم معاشرے تا نشوڑے پا دی وجہ ملٹی ڈسپلنری اپروچ پکار دے چھ منگ ٹول را یو زیشو او دا خپل منرلز پروڈکٹ تا ٹرانسفارم کو او گلوبل مارکیٹ تے اوسو نو منگا با ترقی یافتہ قوم چھو نفرتونا دا حالات و پیداوار دے نفرتونا دا حالات و پیداوار دے بے دا مین نبل سوی پہ انسان کے او استادا شنڈے ولی وچے وچے کی گی استادا شنڈے ولی وچے وچے کی گی اب آسین حکمے نوی نہیں پزان کے کوشچن آنسرس تر ازو خو اسلم سالک تلک وقت دو چی دیرا تا نور سا اقتصادی حالات بیانی پا ٹپو کی دیرا زیادا مننا سر ز یو سو ٹپے با ہم شریکی کم خو یا دا باسین سے بیو دو شیرا آغا با دا سر ہم شریکوم آغا پا دغا کی نشتا خو بس زما خو خدا چیزی شریک کم کسگنے سگنے اوڑے خودے اکڑو مات جانان دسر پہ زوان ویل دی پپو لکینا ککینا زان دمکڑنو پسگنو گنو کنا کنا کی گی ودنا نیستی پی غور ندے جانا ننو زپ چربان میں چنستا کستا دپا رکڑما گوتی می چان کچان غلبیل غلبیل شوینو یار می غریب دے اوش پا اورز کورز ٹوپی کوما جانا نصر
کسر می در نظر شاہ د سر گیڑے بخرسوم خرسوم تا بساتما یار می د گرگو ٹھیک دار دینو پالمو کس پنلی چی کلی چی ور لے گما نو ماد ارمانو نو شور تم بوزا ماد ارمانو نو شور تم بوزا دشتی خدی بیا می کور تم بوزا ہے ماد ارمانو نو شور تم بوزا ماخ کی وزر راچی زڑم جا مشی ماخ کی وزر راچی زڑم جا مشی ماخ کی وزر راچی زڑم جا مشی ہسی میں پپورتا پورتم بوزا ہسی میں پپورتا پورتم بوزا خدایا چی جوندو تا پدرنا گوری خدایا چی جوندو تا پدرنا گوری خدایا چی جوندو تا پدرنا گوری داسے انسانان خو گورتم بوزا داسے انسانان خو گورتم بوزا دشتی خدی بیا می کورتم بوزا ہے ماد ارمانو نو شور تم بوزا ڈیر من ڈیر مننا دا ٹول پینلسٹ ڈیر مننا کو خود کوشچن زخلو یو سلور پنزا پلیز ز عادل خان محسود دا سوسیالوجی ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی آف ملاکنڈ نا او بیسیکلی ز دا ساؤتھ وزیرستان ٹرائبل ڈسٹرکٹ نا سہر نہ کوشش کوما چ کوشچن او کم موقع رلا نہ رکھی زکہ چ قبائل یما بلا خبر ادا غدا دلتا تاسو ټرای ټاپې ویلې زبد منظور پښتین و ټاپ درته ما په بازو خلکو به بدل لګي خو او به و ما وی میدان ته به دښمن را درومي ما وی میدان ته به دښمن را درومي دا خو خپلوان هم دی راغلی ګرانه هاي هاي دا په دې پرې چې تاسو ډېرې خواږې میوې او خواږې اوبه دا غ تاسو او ویلې حالانکہ زمون پہ علاقہ میں ہم داغا خواگے اب خواگے میوے او داغ اشتے او بیا ہم زمون خلے ترخی دی آغا تاسو تا پتہ دا چی دا امن پنو من راشی تاسو تقریر کوئی که تپوس کوئی تپوس کوئی ما نو پختنو کا نو پختنو دا کوئی ما چی دا یو زیتا دا امن پنو من درشی او آغا اغیزی که نیچرل ریسورس چکم دی پیغی من کابیس شی او آغا نیچرل ریسورس چکم دی آغا علاقے تا فائدہ نور کوی دا ولی او دا اول اول دا پنجاب د پر استعمالي کې لکه کر کې چې کوم دی او جړي سیل دی هغه چې کوم ابای کلی دی غته نه رسیدلې او د پنجاب لری لری کلی ته رسیدلې دا ولې ستا غږ او رسیدو بالکل دا سید یاسین صاحب جواب درکې ا دوه قسم خلک زمونږ په معاشره کې پیدا کیږي د یو قسم خلکو چې پلار منشي نو لگ لگ ازمک خرسی او ڈ میرا ولی او میں لسو نہ کہیں اوا خلق زمونگ ڈیر خوقی او دویم قسم خلق اگئی
چاغی پا غزمک کی محنت کی پخپلم خوری پا نورم خوری دغی تا نروی او دے بل تا دلوی ٹھیک شو ورے گا خبر ترازو منرل ریسورسز ہم ستا جائیداد دے کچر مونگ نرانیو نہ مونگ با د پلانی زندہ باد او د ڈنگی زندہ باد پزے اگر کوم را پاسو او دی حکومت تا بوائیو چی مونگ لدلتا دا دی کارخانہ جوڑا کا نو پراڈکٹ بتی موزی روزگار بم تا تا ملاوی گی او انوائرمنٹل ہیزرڈ بم کنٹرول کی گی او دا دی در تا وڑو کے مثال در کوم خو اول دغی سڑی تا دلو آیا چی کم دا منرل دک کسی خرسی دا دا اغی الگ پشان دے چی غزمک خرسی منرل ام چی خرسی دا دلا دے ٹاک دے ٹاک ہائیڈروکسیلیٹڈ میگنیشیم سیلیکیٹ دا زمونگ وطن کے بلا دے او پا ہائیسٹ پیوریٹی فارم کے دے گلوبلی وی ہیو دا بیسٹ ٹاک ان اور ریجن اگی سر مونگ سکو تو خبر ہے مونگ تے دا مخ دا پارا پاؤڈر جوڑو ٹیلکم پاؤڈر او انٹرنیشنلی دی سر سکی خبر ہے وائرلیس ٹیلی کمیونیکیشن ٹیکنالوجی ٹرانسفارم فرام ویکیوم کیویٹی ریزونیٹرز ٹو سالڈ اسٹیٹ ریزونیٹرز بائی رچ مائر ان 1939 اینڈ اٹ لیڈ ٹو دا ڈیولپمنٹ آف سیل فون دا سیل فون دا گراؤنڈ نیٹورکنگ اینڈ سگنلز دے آر لو فریکوینسی اپلیکیشنز اینڈ ناؤ ڈیز گلوبلی پیپل آر ورکنگ آن دے ٹاک مٹیریل میگنیشیم سیلیکیٹ فار الٹرا ہائی فریکوینسی اپلیکیشن وچ کین ناٹ بی ایکسسٹ بائی آرڈینری ٹیلی کام سسٹمز رائٹ سو ایف وی آر سائنٹیفکلی ساؤنڈ ایف مائی دس انسٹیٹیوشن انکلکیٹس سائنس اینڈ اسکلز ان مائی مائنڈ اینڈ آئی انڈرسٹینڈ دا ویلیو آف مائی منرل ریسورسز دین آئی ول بی ایبل ٹو فورس پیپل ٹو ڈیولپ انڈسٹری ہیئر سو اٹ از دس از دا پلیس دا سیٹ ویئر یو آر سٹنگ ٹو اکوپ یو ود دا نالج اینڈ دا اسکل ٹو ٹرانسفارم یور ریسورسز ان ٹو پروڈکٹس اینڈ اکانومی دب منگو منگ لبا اس سوک دا بہارا ناراضی منگ برا پاسو منگ برا وخیگو آئندہ الیکشن کی چوٹ ورکے اگر قوم دا پیسلو کے چما سر دا منرل دے ددے نہ دا دا سیز جوڑی گی ددے کارخانہ کرا لا جوڑا ہوئے ٹک دا گنی خپل کار کوائے تاسو گورے جی جوڑی در لکنا جی پلیز مائی وائس چانسلر پروفیسر نور جان فرسٹ رو اینی وے السلام علیکم زڈیرا خوشحالہ ما چزدل تنن رالما او چونکہ دی وقت زمونگا دا پینل چکم ڈسکشن دے دا انفیکٹ مین ایریا دا زخو ٹولو نمخ کے ٹول پینل ممبرانو تا دیرا امبارا کیور کو ما زکا چھے دا سے کسما خلق چھے نن دل تناس دی پا کم ٹاپک خبرے اشوے کم سجشنز رالل کم فیکٹس اینڈ فگرز چھے آغا شاید دلتا چھے کم خلق ناستی کم زمان بچی ناستی 90% خلق ہوتا ہم دا آغے نالج نو برے چھے آغا ریسورسز سے پوے کا آغا پولیٹیکل پالیسی کا آغا اکنومک پالیسی بے شک دیر لارج لے ہو یو سیشن اوشو آ پا خیال اسٹے دا پارا دے فیکلٹی دا پارا چھو دا پارا دا سیشن نورا خمان اور اتنی نہیں دی خود دا سے سیشنز با دنیا کی ڈیر کم کی گی چھچا سائنس بیسک سائنس میڈیکل سائنس میٹیریل سائنس او بیا دا جون کھلا چھ آغا ہر انسان پخپلا جب کے کنورٹ کولے نشی لکا شعر و شاعری
نونن زمون اکنامک ریسورسز دا اغی الٹیمیٹ فائدہ یا نقصان دا اغی الٹیمیٹ یوز دا اغی الٹیمیٹ پروڈکٹ آغا دی پا آغا کلا کے پا آغا کل جب کے زمون دے بچو تا دی پینل مخ تراوڑل چ زما پا خیال پڈیرو ڈیرو ڈیرو پیسو باندھے نن زمونگ بچی خبر شول یا زمونگ فیکلٹی ممبر خبر شول دا با پا ملینز باندے چکم دے دا نالج ٹرانسفر کول ہم گران دے نو زا دا دے بچو دا پارا پرٹیکولرلی زمونگ یوت پرٹیکولرلی زمونگ سائنٹسٹ سوشل سائنٹسٹ اور سرا ور سرا آغا جبا چے آغا کل جبا دا آغا شعر و شاعری دا پا دی کی کمونگا دغا شان نورا سیشن زم فردر چې کومه دی هغه انکریج کو نو زما په خیال دا به ډیره آسان شي چې مونږ به مخکې پلاننګ پالیسی لیول کې بدا یونیورسٹی په ډیر ښه پوزیشن کې چې کومه دی گورنمنٹ لیول باندې ورکولی شي. سیکنډ وخت کم دی خو زه پخپلا بیسیکلی آئی ایم اے جیولوجسٹ آئی ایم اے انوائرمنٹل جیولوجسٹ آئی ایم ہائیڈرو جیولوجسٹ آئی ایم metallic mineral expert I am industrial mineral expert and I am glaciers expert I am space scientist sher o shairi lagadera so chikme da khabar ushwe opa dalta zamung padi university ke pamalakand ke pura region ke سر خبر اکڑا دا ٹالک سر تپتا دا آئی ایم دا فسٹ وومین سائنٹسٹ ہو ورک اینڈ ٹالک از انڈسٹریلسٹ جیولوجسٹ از انوائرمنٹلسٹ ہیزرڈیس مٹیریل ٹو از میڈیسن ڈاکٹر جو کہ اس سے کینسر بھی ہو سکتا ہے یہ ایک کمرشل منرل بھی ہے اور مور دین 40,000 پروڈکٹ کے دا یوز کی گی ان دا سیم تاسو جی خبر اکڑا دا یورینیم زما دا خپل کور مخیتا یورینیم دا ورلڈ ریچس پروجیکٹ دے ما 2 years بیک پا دے باندے خپل پی ایچ ڈی پروڈیوس کرلا بیا دی خبر اکڑا دا کرومیم ما پا ورلڈ کے گولڈ سلور کاپر نیکل پا دے باندے ما ٹریننگز کڑی دی آئی واز پارٹ آف سینک کاپر گولڈ پروجیکٹ I was part of the other project che aga us rawan de da tool season chikam di ma pakhpala practically 34 years ma service ho aur the day exploration the day exploitation the day mining ma first appointment when I was 24 years old kakul phosphate mines ke the first productive mine and project of pakistan چھے ال تک ما از اے جیولوجسٹ کار اوکو او پا آغا وقت کے با زمائن تا 10th-11th لیول پورت لما او دا اغی کوالٹی کنٹرول اغی مارکیٹ تر اوڑل اغی مارکیٹ کی دا اغی فیدے بیا سیل پروڈکٹ دیٹ واز مائی فسٹ پروجیکٹ چھے ما ال تک جاب جائن کرے ہو نو دا سر خبر ٹکتا دا ٹول پینل خبر ٹکتا چھے پکار دادا چھے منگ پخ پلا سٹرگل اوکو منگ پخبلا دا سیزونا دا ہر منرل نن دنیا چکم دے اغا پستا سو نیچرل ریسورسز چلے گی کہ دنیا کے بل ور وارڈ کی گی اغا با پا واٹر ریسورسز کی گی اور پا ساؤت ایسٹ ایشیا کے خیبر پختونخوا کے دا ورلڈ کے چکم کا تاسو کلکولیشن کوئے وہ ایشیا لیول باندے خیبر پختونخوا جو دا سے پرومیس تے چے التکے نیٹ کلین واٹر چے اغا گلیشیئر چے دی کا اغا دی دا ٹولو نہ زیادتی منرل ریسورسز کا یورینیم دے کا گولڈ دے کا سلور دے کا ہر سے شے دی گولڈ باندے ما خپلا کار کڑے دے 4,000 سیمپلے ما خپلا کڑی دی ما راک سیمپل کڑی دی پر راک سیمپل کے ما سارا سالڈ گولڈ راغ لے دے پر آسٹریلیا کے دا ما انیلیسس کڑی دی او اغین اپس چکم دے ما سینڈک کاپر کے چکم دے ز لاڑما ٹریننگ میں اوکو بٹ ان لکیلی ٹل ڈیٹ پا آغا ٹیم کے ز چاوا نچولما چے کم ٹیم کے ورلڈ لیول خلق رالل
او نو اوسه پوره زکه چې دا خبره خوشته ده سر وای چې بالکل ټیک ده خو دلته یو بل کس خبره وکړله دلته کې هم لګ ډیسکریمینیشن موجود ده نو پکار دادا چې مونږ دا ډیسکریمینیشن ختم کو کومونګه یونیورسيټي لیول باندې کوم کالج لیول باندې کزمون ګورنمنت لیول باندې چې مونږه دا ټول سيزونه دا ټول ریسورسز کومونګه ایکسپلوئټ کو مونږه ایکسپلور کو بلیو می چې سوال پیدا کیږي چې پاکستان به اکنامیک ایمرجنسی نافذ کړي بٹ ولې دیر آر سرټن ریزن نن دا پټرولیم دا آئل اینڈ گیس 42% چکم د پاکستان 42% چکم یوزج دے اغه مونږ ورکاو خیبر پختونخوا از ا جیولوجیست ما آئلینڈ گیس باندې انکار کړی دے خو یونائیټ کې دلواڑی یو کې دلواڑی مونږ ته خپل خپل ریسورسز خپل سائنسز خپل انرجیز خپل ټیکنیکلیټی کدا مونږ په مینا باندې دا ټول سیزن روان کو او کوی نو ز ما خو عمر تیر کو نو آئی ایم ا ریٹائرڈ پروفیسر ټول سیزنونو باندې ما کار کړی دی خو زه دا یقین لرم چې زمونږ ریسورسز چې اغا پروڈ ریسورسز دی پروون دی چې اغا په دنیا کې په تھرڈ نمبر باندې را روان دی تھینک یو میم نو ان شاء الله جی ونس اگین زه ډیره خوشاله یم ځکه چې داسې پینل داسې ټیم او بیا دا دی چې هر چا چې دا شی ڈیزائن کړی دی او بیا ورله کسان هم داسې خوښ کړی دی زه بیا یونیورسٹی ته استاسو ته مبارکي در کوم خو ان دا لاسټ یو خبره کوم آئی ڈونٹ نو چې وایس چانسلر صاحب دلته شته که نشته خو فیکلٹی ممبرز یا ڈینز یا هر څوک چې دلته ناست دي زه خپل سروسز فری آف کاسٹ دی یونیورسٹی ته آفر کول غواړم او اینی ٹائم چتا سما تا ریکویسٹ رہو لے گئے آئی ول بی ہیئر انشاء اللہ تھینک یو میم تھینک یو ویری مچ آخری دو سوالوں اخلو یو دا لیڈیز نا یو دا جینٹس نا لیڈیز نا یو سوال او بیا ڈاکٹر امن سوئی جی جی میم السلام علیکم سر السلام زہم پاغی ناظرینو کې هم چې د سحر نه د مایک پر سترګل روان دي خو اخر کار راته ملاو شو د هر سیشن سره ریلیونټ کوېشنز وو خو چون کې اوس د کم سیشن چې روان دي نو زه به دې په حق لا پښتنه وکم چون کې ماحول د ادب جوړ شوی دی نو زه به هم د ادب نظریه کې تپوس وکم چا وی پکول چا وی لونګۍ تی خدا چا وی پټکې چا وی سیندۍ تی خدا خو دې خپل زړه مې راته وویل چې زما د دې سپینه ټوپۍ ته خدا څنګه چې میډم شکریا وویل چې زمونږ زنانه د ټیلنټ نه کمی نه دي هر ټیلنټ شته په مونږ کې شکر الحمدلله او زمونږ مشرانو زمونږ دی وسنی نسل لا هغه مواقع ورکړي دي چې هغه غ ټیلنټ یوټیلایز کی نو بیا ولې زما د زنانې د هنر واغستو ولې مونږ ته د بنظیر انکم سپورټ پسې مونږ وګرځولو ولې مونږ پر راشن پسې مجبور کړو زمونږ پس زنانو کې چې کم هنر دی هغه ولې نه یوټیلایز کیږي د دې یونیورسټي سره مونږ ایز افیلیټډ کالجز کار کوو زمونږ سره هوم اکنامکس ډپارټمنټس موجود دي زمونږ سره سټوډنټس موجود دي زمونږ سره ټیچرز موجود دي باقي کې ټیلنټ شته خو زما د دې یونیورسټي نه د دې د ارګنایزیشن نه او د خپل مشرانو نه دا پښتنه ده چې دا ټیلنټ به څوک یوټیلایز کوي دا به څنګه یوټیلایز کیږي او موږ به د دې محرومۍ نه څنګه راوځو ډېر ښه سوال دی د دې جواب هم یاسین صاحب درکوي مایک دوه کسان دي صرف یو د ټولو لاس وړمبه اوچت کړو یو ډاکټر امن دیو به بیا پښتنه کوي خو اول یاسین صاحب مختصر جواب ورکړي جی ډاکټر صاحب پلیز داسی چلے جرمنیانو تا پتا وا ایٹالینز تا پتا وا آسٹریلینز تا پتا وا ہندوستانیانو تا پتا وا چھ پاکستان کی وہ بجلی کمی گی
نو جستا سو لوڈ شیڈنگ شروع شو نو سولر پینل ادھر لرو لے گلی دا دا حکومتن دا خیال لے او دا ان پڑھ خلق دا خیال لے چھ سائنٹسٹ با لیبارٹری تا ننوزی او واپس با پا ایف سکسٹین جاس کے روزی دا سائنس تا چا تا ہوا یا چھ زا سائنٹسٹ ہم نو آب در نڑوں بے تا پوس دا کئی ان پڑھ سڑے چھ تا جاس جوڑو لیشی او کا ایٹم بم جوڑو لیشی زمون سائنس دیتا ہوئی اس در تزویما چھ جرمنیانو ایٹالینز آسٹریلین سل کال محنت کو نو اغیخ پلی اداری دیزے تا ارسولی چھ انڈسٹریلسٹ ایمپریس کو نو انڈسٹریلسٹ پک انویسمنٹ کو نو تالے پروڈکٹ راویستو دا نن چکمک کلاس روم دے دلتا دیکھ زما استاد یو ٹکی کنٹریبیوشن نیچتا دا کارپیٹم دا بار راغلے دے دا سکرینم بار نے دے دا پکیم بار نے دے او چی دا مائک سسٹم بار نے دے دا ٹول پردی دی دا دنیا زما دنیا نہ دا دا پردے دا او زما پکے صرف حق دا دے چی ایز غلام با پکے اوسم چی دا اغیس خوخی اکسی بکوم وستا تویم کتا سبانے دنیا خپلول غواری چی سبا دی دا دنیا زمائی نو نن چی سنگا سولر پینل دے سبا دا الیکٹروکیلارک میٹیریل دے الیکٹروکیلارک میٹیریل مینز دیٹ یو بلڈ اے وال ود اے میٹیریل ویدر دا سولر ریڈیشن فالز اینڈ اٹ کولز ڈاؤن دا وال اینڈ اٹ ول بیکم این ایئر کنڈیشن وال اٹ ول بی یور ایئر کنڈیشن ہاں کچرے بل سولر پہ راضی اگر بتال کمرہ گرمئی دیتا الیکٹروکیلارک میٹیریل وہی اسمارٹ میٹیریل اسمارٹ میٹیریل مینس وچ کین ڈو مور دین ٹو جابس ایٹ اے ٹائم یور آئیز از اسمارٹ میٹیریل وین یو لک ان ٹو سن یو کلوز اٹ لکنگ ان ٹو سن از ون فنکشن اینڈ دین کلوزنگ اٹ از اٹ اسمارٹنیس سو دا فیوچر از آف اسمارٹ میٹیریلس If you can make smart materials in your laboratory, a talented student, a talented teacher can do it, and we are not doing it. So tomorrow we will be like this. And if we do it, then we will be the leader of tomorrow. So Thank it you. Is with us. Thank you. G. Dr. Sir. Your comments ko mashatron ki da obo pa wala wani khabari oshwe. دا زمګه یو ملګری دی سمندر یوسف زی صاحب دا یو شیر دی او پدې کې یو میسج دی ډېر ښه موقعه ده نو پدې حواله سره کدا میسج دی خلکو ته ورسی مونږ ته راورسی نو دا به ډېر ښه ولې بې ځایا هسې سرت ویوې مت ویوې ولې بې ځایا هسې سرت ویوې مت ویوې د نن نه پس که څوک اوبت ویوې مت ویوې د یاسین صاحب نه مې دا پوښتنه ده چې زمونږ خلک چې دی دا په سینټ پکټرم باندې ډېر نه پوهیږي هغه شان تعلیم یافته نه دی او دا ریسورسز او دا د دې نه خبرول د دې سره ایجوکیټ کول دا به څنګه ستاسو په خیال باندې وشي لکه مثال په تور باندې که تاسو چاته ووایئ چې کلایمیټ چینج راځي ګلوبل وارمنګ راځي په آب و هوا کې بدلون راځي تاسو اوبه مه ونې مه کټ کوئ په دې باندې هغه یقین نه ساتي ولې چې د دې ورته پته نشته خو کو داسې ورته ووایه چې په دې ونه کې پیریان دي دا مه کټ کوه د مقبرې ونه مه کټ کوه نو بیا هغه نه کټ کوي نو اسې د دې ځای د کلچر د نیچر د دې د دغه په حواله باندې تاسو وایه چې څنګه خلک ایجوکیټډ شي چې خلک خپل ریسورسز وپیژني استعمال وپیژني او د هغې اهمیت وپیژني یو لایټر نوټ سره د جواب ورکوم چمنګ اکثر ځان ته سمندر وایو او د خپل کنګالو له اوبره کرنی نو دا د پښتنو هغه سوچ دی چې مونږ سوچونه ډیر لوی لوی کوو خو عملاً مونږ هغه سی نه یو نو یو خبره دا ده چې مونږ به ځان عملی کوو چې هغه میدان ته مونږ وځو او عملی توګه باندې خلکو ته وښیو نو دا کتاب چې دی خوری کلالونه
دما پختو کې لیکل دی په پختو جبا کې او دا تاسو چې کوم کوېشن وکړو لکه ماحولیات مونږ څنګه پښتنو ته وخیو نو ما ورته د دې مثال دا ورکړی دی چې د یو سړی مخ ته مونږ د پلاستیکو غوټې واچو او کلکه بند کو نو هغه مونږ مړ کړ کنه نو تک سی پزمکه که مونږ پلاستیک واچو د زمکه جون خدا دی چې هغه اوبه ابزارب کی او مونږ له ایز اے فلټر کارو کی هغه گندو اوبه پاکی کی او د زمکه ویخته لړ چې مونږ بیا پاکی اوبه رو باسو د غزمکه د اوبه واخلی او دا غینه قسمه قسم بوټی زرغون کی چې مونږ په پلاستیک واچو نو مونږ په هغه اوبه ښه ډنډ کړی او اسخان ڈنڈ چه دے اگا بیکٹیریا پیدا کئی اگا ماشی پیدا کئی اگا نور گند سیزو نا پیدا کئی نمون خپل از مکا او جلا او چه از مکا دے او جلا نو تابم دا از مکا وجدی دا دا نیوٹن لام دا او دا خدای قانونم دے چه تا خیگڑا اکڑا پا بدل کے بے خمو میں چاچه پکی بوٹے اکارو او اوبی ورکړي هغه ته و میوه ملاویږي او چاچې په پلاستیک واچو او د ازمکه اوجلا د هغه انجام بدلوي نو مونږ له پکار دي چې خپل ازمکه نه وجنو خپل ماحول نه وجنو سیمټي سړک د سیمټي سړک مونږ مطالبه کوو په دې سیمټي سړک مونږ د ګلوبل ټمپریچر هاي کوو منګ اوس پاګه کورونو کې نشو وسه دي نو زمیدار ته کوم دا ویلی شو کنه چې د ونه نه سوري نه د سیمټي کوري د اوس پنې دروازې هغه کې به ته ژوند څنګه ډیر مننه راکسه په وخت ډیر شارټ ته ز ډاکټر امن جواب زور کوم اخري سوال اخلو ډاکټر امن د باقی پاتې سه جواب زدر کوم چې عام ولسته په پیغام داسې رسې چې په ټوله دنیا کې تاسو وګرځئ چین جاپان جرمنی فرانس یورپ امریکا ټولو کې وګرځئ هلته د بچو ته هغې تعلیم په خپله ژبه کې ورکوي نو چې کله ته بچی ته خپله ژبه وایې نو ته ورته هر څه ښایې ته ورته خپل مذهب هم ښایې خپل روایات وتم خپې خپل تاریخ وتم ښایې د ساینس نیم خبره د ټکنالوژي نیم خبره او هر څه ستا په ژبه کې دي او چې کله پردی ژبه وای نو ته ورته هر څه پردی ښایې ستا د ضرورت مطابق نه دي زمونږ بچو ته مونږ دغه ښایو هاتی ښایو هاتی زما په علاقه کې نشته په کار ده چې مونږ ته میخه او غواو بیزه وښیو مونږ ورته کینګرو ښایو کینګرو زما په علاقه کې نشته نو بنیادی مسئلہ دا ده چې زمونږ تعلیم په خپل ژبه کې نه ده نو اله مسلې حل کیږي چې خپل ژبه شل ژبه زده کوه خو خپل مه هیروه اخیری سوال اخلو السلام علیکم سر منتظمین وای چې وخت بالکل نه وخت شو سر نه نو مایک الته سر د سهار نه کوېشن بس انتظار کوم مایک هغه کس ته بس دغه اخیری ما وعده کړی دا زمانہ ما زریاب خالق دا او د سیاسيات او ساينس سره تعلق ساتم تقریر باندې که سوال وکې زما کوېشن د شاکر قادر ډاکټر شاکر قادر نه ده څنګه چې تاسو خبر وکړه چې میرمنې زمونږ په پښتون معاشره کې یا د کور دی یا د ګور دی نو زمونږ کوم د وزرا پر دې سره تعلق ساتما الته کې خلک وسم دا نظریه لري چې یاره میرمنې یا د کور یا د ګور نو دا خلک به مونږ څنګه په حکو اویرنس به څنګه راشي چې نه پښتنې پیغلې به هر ته عمره وتې شي او ډیر چینج راوستې شي دویمه پښتنه مې ډاکټر یاسین صاحب نه ده د دنداسې د پټ د پاره جینې یاري د روزي حلق کوي نه که زمونږ سره دنداسه ده دا نیچرل ریسورس دی که زمونږ سره غوزان دي دا نیچرل ریسورس دی د روجۍ ټوپۍ د روجۍ چاقو دا جوړیږي خو په دیر کې چې کوم دی نو ریسورسز نشته ان سمپل پیسې نشته پنډې مونږ د چا نه ریسکو چې مونږ مخکې کار بوزو ډاکټر شکریا د بدلون خبره تاسو کولو د بدلون بدر ته زو وایم چې ته د کوم علاقې نه راغلی او کوم علاقې دلته ریپرزنټ کې نو دا بدلون به بچی ته راولې ٹھیک ده ته دلته کیناستې دلته دې وکتل معاشره کې دې وکتل یونیورسټي ته راغې ماحول دې ولیدو ستا په کور کې به هم خور وي ٹھیک شو ستا په کور کې به که خور دې نه وي د ترې لور به دي آبه څوک سپورټ کوي آبه ستا په شانتي براډ مایندډ انسان سپورټ کوي ته به را وړاندې کوي دا د ټول کې غټ بدلون دی چې مونږ به ځان کې راولو بل به درته زه دلته وایم چې زه په خپل سره تاسو په پېښور کې پاتې کیږي تاسو ته په پاتې چې تکال بالا تاکال ورته مونږ وایو ډېر ډېره کنجسٹیډ مائنډیډ خلکو علاقہ ده
داغی د ټولو کې غټ د بدلون ثبوت دلته دا دی چې زه تاسو ته ناست یم. ٹھیک شو؟ هلته یوه جینې بغیر د پړونې دا بدلون دی، دا بدلون دی، دا بدلون دی، دا بدلون ما راوستو، ما نه پس په تاسو راولی. ٹھیک شو؟ نو که چا کیبلټی وی داسې وی اگر راځي دلته به هغه پلیټ فارم باندې ما ګوري بل به ګوري بل به ګوري نو خپل لور خور با تاسو په خپل سپورټ. ډیره مننه ډاکټر یاسین. ویری بریف سر پلیز. غوزان نه خرابیږي، اگر ډیره موده مونږ ساتلی شو، خو ټماټر څنګه کیږي؟ او انګریزانو په 1930 کې د هغې د پریزرویشن لپاره کارخانې جوړې کړې وې په یورپ کې، په امریکا کې، په جاپان کې، ټول هغه پریزرو کینډ سبزی استعمالی او زمونږ صوبه کې چې څومره کیږي هغه ضایع کیږي. خو اباسین صاحب یو آخري خبره دی ته کوم، وسایل ستاسو دي، مټ ستاسو دي، برین ستاسو دی، چې پردی لے کوئے نو ځان لے ولی نہ کوئے. پدی خبره سو چکے په یورپ کې ستاسو خلق مائیگریٹ شوی دی او تلے دی دا اغی مٹی استعمالی گی، ستاسو ٹیلنٹ تلے دی دا اغی برین استعمالی گی، ستاسو منرل ستاسو سرویر لا 15,000 روپے رشوت یو سڑے ور کی او اغا بیسٹ ریسورس تر نوالی او چین تا جاپان تا او امریکی تے اوسی. نو مادنیات هم ستاسو دی، ذهن هم ستاسو دی، مټی هم ستاسو دی، چې بل لے کوئے نو ځان لے ولی نہ کوئے. په دې یو خبره سوچ بهترین. ہاں بهترین. دا سې ده چې د ټولنې زیاته مننه د پینلیسټ کو پروفیسر یاسین اقبال صاحب، اکبر هوتی ایڈوکیٹ صاحب، ډاکټر شکریہ قادر، اسلم سالک صاحب، او د ټولنې زیاته بستاسو شکریا ادا کوم. تاسو دومره په توجه، دومره په شوق، دومره په مینه ارس واورې دا، خو ماته د ټولنې غټ نقصان دا شو چې زه په 12:30 بجې د شپې ډوډۍ خورم. اوس دا هغه وجه دا ده چې زه زمانو زما د ریډیو یو پروګرام 8 بجې شروع کیږي او بل په 10 بجې شروع کیږي، دوه ګنټې نو زه به 4 ګنټې خبرې کوم. زه ځکه غلی ناستم، ما یې چې دی خبرې کوي او زه بس کم. خوله مې سوال ته نه جوړیږي لویه خدایا، خوله مې سوال ته نه جوړیږي لویه خدایا، هر چې خوي ته مال بے دعا را، ته زما د محتاجۍ نه ښه خبر یې، زه به څه وایم چې دا راکا او دا را. ډېره مننه. ډېره مهرباني.